محمد اشرف اسسټنټ ډایریکټر د نظیر انکم سپورټ پروګرام تحصیل کاریزات برشور. نن د دغه ویډیو یو خاص مقصد دی چونکې زموږ د تحصیل کاریزات او د برشور آبادي چې ده هغه تقریبا 3 لکه شاوخوا ده. نو د بېنظیر په پروګرام کې د دوی شمولیت به مشکل دا ټیم 9000 ته رسېدلی دی. نو دا زموږ دپاره بیخي د کم دغه دی آبادي ډېره ده په بېنظیر کې چې کوم امداد دی هغه بیخي کم دی به نسبت د نورو ضلعو یا د نورو تحصیلانو. مثال زه ورته ته یو دغه درکړم غوزدار دا ټیم تر 35000 ابو د بینیفیشریز دي زنانې پیسې اخلي. دغه تر لورلایس ولا ښه زبردست لس بیله هغو خلکو کار کړی دی. زموږ خلک په دې کې شک نشته غریبان موږ یو میډل کلاس خلک نو موږ له پکار دا دی چې موږ زیات تر زیاته د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې خپل اندراج وکړو. په دا باره کې زه دوې درې خبرې ورته کوم. یوه خبره دا ده چې اندراج کول ولې ضروري دی. اندراج کول په دې ضروري دی په بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې چې دلته د بېنظیر کفالت یو پروګرام دی چې هغه 9000 روپۍ سیمایي یعنې د 3 میاشتو څخه ورکوي و زنانو ته. نو له هغه بعده دغه و دغو زنانو ته د دغو کوچنیانو ته وسیله تعلیم پر نامه سټایپنډز ورکوي لکه چې زه ونیسئ تر 12مه پورې. نو او دویمه بیا نورشنما زموږ یو بل پروګرام دی بېنظیر نورشنما. هلته هم کوچني ته د کوچني پر سر پیسې هم ورکوي چاکلیټ هم ورکوي. نو دا یو ډېر غټ پروګرام دی. په دغه کې درې شیان ضروري دي. اوله واره چې رجسټریشن کوي. رجسټریشن لپاره بې فام ضروري دی. بې فام د اصل کېدو لپاره برث سرټیفیکیټ ضروري دی. برث سرټیفیکیټ چې دی له میونسپل کارپوریشن له خانوزي ضمن ملاویږي اور لوکل ګورنمنټ سیکریټري چې دی دا د چیرمنان چې دی له دغو په ذریعه ملاوېدلی سي. اور راسي دفتر له د بېنظیر انکم سپورټ کاریزات دفتر له راسي هلته موږ ورته ته دغه باره کې نور هم په خانوزي کې زموږ دفتر دی خاص د پر مین روډ باندې دی د مدرسه روډ ورته له دغه څخه خاص د دې لار راوځي. درېیمه خبره دا ده چې د دغه سروې بعد تر ټولو زبردست مجلس دغه دی که چیرې د بېنظیر کفالت پیسې نه سي منظوره مثال د زنانې پیسې نه سي منظوره د کوچنیانو دپاره زموږ دغه دی چې دغه پیسې تقریبا بیا خامخا منظوره کېږي. او له هغه بعده د بېنظیر نورشنما یو پروګرام دی د چاکلیټو د دغه دپاره هغه دپاره هم کېږي. بیا را روان وخت کې مختلف انجوز راځي. نو زموږ چې کوم دغه دی د ډیټا ده د دغه ډیټا استعمالوي پر دغه بنیاد باندې د علاقایي مدد وکړي که چیرې د ایجوکیشن یا د هیلث یا د لایف سټایل پروګرام وي یا سستي بجلي پروګرام راغلی یا د تر 3-4 نور کار. او بله خبره دا ده چې کوم یوټیلیټي سټور باندې دغه سبسډي چې ورکوي هغه هم د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام د دغه په بنیاد باندې ورکوي. د دې چې کوم سرویس وي ده چې کوم زنانه هغه پیسې اخلي هغه ته هم ورکوي. چې کوم زنانې نوم په پیسو کې نشي منظور په دا کې انشاءالله 100% موږ دا وایو چې په دا کې کم سے کم 30% پر هغه باندې ګورنمنټ متلکه زنانې ته او سړي ته خاندان ته مدد وکړي. نو موږ ورته ته دغه کوو د ویډیو په ذریعه چې راسئ 4 دفتره جوړ دي د رجسټریشن لپاره. یو په خانوزي کې دی مین باز زموږ په دفتر کې دی بېنظیر انکم سپورټ په دفتر کې دی یو په نانا صاحب کې دی یو په برشور کې دی یو په بوستان کې دی. نو زه د کلو د علاقې مشرانو ته د سوشل موبلایزرانو ته وپو خلکو ته او ماسټرانو ته د نور د طبقې هر چې کوم دغه دی هغو ته موږ درخواست کوو چې راسي د خپل علاقې یونین کونسل وایز یا دغه وایز خپل زنانې اندراج وکړي. دا ډېر فایدهمند پروګرام دی. امید لرم چې دوی به په دا باندې د بېنظیر دفتر راځي او د خپل پروګرام به مخته رسوو. السلام علیکم. اوس یو 15 خبرې موږ د سوال په صورت کې کولی سو. بالکل سوال دا د دغه دپاره خاص ضروري شی څه شی دی؟ مثال دا تر سړی درځي یو ځوان وي هغه بېروزګاره وي. زبردست سوال د وکړی. زه به پر دا باندې بیا ما په ویډیو کې د کښنه دغه وکړی. اوله واره ضرورت چې دی د شناختي کارت قومي شناختي کارت. قومي شناختي کارت بعد د بې فام د کوچنیانو فیملي سي جوړوي فیملي سایز یې غټي دغه د پیسو منظوري کېدو ډېر زبردست چانسیز دی. نو بې فام ډېر لازمي دی
چې سروې کوي بیف هم لازمي دی او شنت کارت لازمي دی. اچھا بله خبره زه در وښیم بیوه دپاره تقریبا دا پروګرام چې 100% کې 90% کې زه دا وایم د هغه نه منظور کېدای شي چې کومه زنانه بیوه د خپل شنت کارت د بیوه هغه جوړ کړي هغه داسې له موږ سره اندراج وکړي او دا دغه دې وکړي. او بله خبره دا ده چې ځوانان بغیر چې ودونه نه یې کړي ځوانان الکوار نجونې دا راتللی شي. او یو بل سوال باید چې دا یو دا سوال ستاسو دپاره ډېر لازمي ده چې د فیملي یو فرد سړی راتللی شي د اندراج کولی شي. ضروري نه ده چې خامخا زنانه د راځي او هغه د راځي د زنانې کو سړی د راشي د ورور دی راشي میړه دی راشي پلار دی راشي د متلقه خاندان دغه د وکیل موږ سره رجسټریشن لازمي شی چې دی بی فارم نادرازه ملاویږي د دغه لپاره ولور بی برث سرټیفیکیټ له لوکل ګورنمنټ ملاویږي. دویم سوال زما دا دی چې دلته زموږ علاقه شته اکثره پر زراعت انحصار کوي. زراعت دلته ډېر زرعي علاقه ده. زراعت اوس ډېر کمزوری دی. اوس دا د خلکو برمې دی لږ لږ شته لږ لږ دلته د خلکو اوس دا خواهش دی چې دلته موږ مثال له لایف سټاک دپاره موږ دلته مالداري وکړو پسونه واخلو یا چرګې واخلو یا غوا واخلو یا بل دغه شی واخلو چې موږ هغه دغه په کې کنورټ کړو. زموږ د ذمہداري چې کوم دغه دی هغه خو ډېر کمزوری دی نو دغه دپاره یو دغه شته که نشته؟ په دا پروګرام کې بالکل شته. په دا پروګرام کې دا طرح شته که اوس نه وي په 2-3 میاشتې کې 4 میاشتې کې دا پروګرام نه وي چې کله نوی ګورنمنټ راغلی هغه به انشاءالله دا پروګرام دوی وی کې اچوي چې د وسیله حق په بنیاد باندې و خلکو ته به موږ قرضې ورکړو بلا سود وسیله حق په بنیاد باندې نو هغه کې بیا چې د خپل لایف سټاک دپاره موږ ورته امداد ورکړو د خپل کاروبار دپاره ورکړو او شرط دا دی چې د سروې به کوي ټیک شو. نو د دغه دپاره چې کوم کېدای شي له وخته سره دا پروګرام شته نور د تر انجو شته چې هغه د تر پروګرامونه شروع کړي د دغه ډیټا په بنیاد باندې چې زرعي ترانسفارم وکړي لایف سټاک ته خلک راشي یا د پسو په ذریعه د غوا په ذریعه چرګ په ذریعه نو هغه دپاره پروګرام شته. خو تی ته دا موږ درخواست دی چې راسئ تی سروې وکړئ او په دغه کې ګڼ شمېر باندې تی شمولیت کوي. یو بل ضروري سوال یو بل هم په ذهن کې شته زموږ پخوا دلته کومې زموږ زرعي برمیسې دي هغه ګردي بر بجلیانو دي او بجلیان زموږ غراځي نه بالکل مسلې هم ډېرې دي تارونه دي او ټرانسفارمران دي خرابېږي او د بجلی مسلې ډېرې دي. نو تی دا تر یو ترتیب هم یې دی چې دا خلک خپل سیستم پر سولر انرژي باندې اړوي هغه سرته کوم دغه کوي فعلا د دې په اړه کې د تعلق لمر سره نه ساتي لیکن د فدرال ګورنمنت یو پروګرام دی چې زرعي چې کوم برمې دي دلته پر ټرانسفر پر بجلی دي دغه د لپاره پروګرام شته چې پر سولر یې شفت کړي نو دا ډېر امکانات لري چې دغه ډیټا استعمال د سولر لپاره.